د مینا ټی وی چینل درنو کو تمکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر د دې سب خبري ټولګي ته خراغلاست. د امریکا د استخباراتو اداري یا سی آی اے په کابل کې د هغه کور نمونه ننداري ته وړاندې کړی ده چې د القاعده شبکې مشر ایمن الزواهری پکې اوسېده او د امریکا د بی پیلوټ الوتکې له لوري بمبارد او ووژل شو. د الزواهری د کور عکس اسوشیټ پریس خبري اژانس د سی آی اے له قوله خپور کړی دی. بدخشان کې یو طالب قماندان د مقاومت جبهې سره یو ځای شوی دی. سرچینې وایي چې د طالبانو یو نظامي قماندان عبدالحمید مجاهد له خپل یو شمېر کسانو سره په بدخشان کې د مقاومت له جبهې سره یو ځای شوی دی. د بدخشان د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس معز الدین احمدي وایي په بدخشان کې له تېرو څو ورځو راهیسې نښتې روانې دي او د دغو نښتو د مرګ ژوبلې او د پیښې د ځای په اړه بې خبري ښایي. ښاغلي احمدي دا هم ویلي دي چې عبدالحمید مجاهد د دوی له مهمو کسانو څخه و چې ښایي د ځینو درایلو له امله ناراضه شوی وي او د طالبانو لیکو ته د هغه د راستنېدو لپاره خبرې روانې دي. د بدخشان د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس هم وایي چې ښاغلي مجاهد سره شاوخوا 30 وسلوال هم ملګري دي. سرچینې زیاتوي چې عبدالحمید مجاهد په بدخشان کې د طالبانو د قلي وردو د کشف آمر و. شهباز شریف وایي د طالبانو له لوري پر نجونو او ښځو د زده کړو او کار بندیزونه د افسوس وړ دي. د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف له اسوشیټ پریس خبري اژانس سره په یوې تازه مرکه کې د اسلامي امارت له سرپرست حکومت غوښتنه کړې چې دغه هیواد کې د نجونو پر زده کړو او د ښځو پر کار کولو لګېدلي بندیزونه لرې کړي. شهباز شریف د افغان نجونو او ښځو پر زده کړو او کار کولو بندیزونه د افسوس وړ بللي دي. د نجونو د زده کړې د حقونو فعال ملال یوسفزی د پاکستان له صدر اعظم شهباز شریف څخه غوښتي چې پر افغان طالبانو فشار راوړي سو په افغانستان کې له شپږم ټولګي پورته نجونو زده کوونکو ته ښوونځي ته د تګ اجازه ورکړي. د پاکستان لومړي وزیر همداراز دې مرکه کې ویلي دي چې د اسلامي امارت سرپرست حکومت باید د افغان ښځو نجونو حقونو ته درناوی ولري. نوموړي له یاد خبري اژانس سره په مرکه کې دا هم ویلي چې امریکا باید له ځنډ پرته د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ آزاده کړي. امر الله صالح وایي پاکستان له طالبانو ناراضه دی. د افغانستان د بیواکه شوي ولسمشر محمد اشرف غنی لومړي مرستیال امر الله صالح په کابل کې د طالبانو د حاکم ادارې او تر ټولو ډیر ملاتړي هیواد پاکستان ترمنځ ناندریو ته یې د ترهګرو د ملاتړ او ترهګرۍ ډلې ناندری نوم ورکړی دی. د صالح په وینا داسې ښکاري چې پاکستان په افغانستان کې د طالبانو له لورې له حده زیاتو ترهګرو ته په پناه ورکولو خوشحاله نه دی. د سالی په باور پاکستان د افغانستان له اوسني وضعیت یا د طالبانو له پروژې د توقع مطابق ګټه نه ده ترلاسه کړې. د نوموړي په خبره ښایي د طالبانو ځینو ډلو ډیره وده کړې او له پاکستان ورخوا نورې پراخې اړیکې هم رامنځته کړې وي. له دې سره سالی زیاتوي چې پاکستان د نړیوالو په تیر ویستلو او ورڅخه په مرستو ترلاسه کولو کې اوږده سابقه لري او ښایي وروستۍ هڅې یې د ترهګرو د ملاتړ هیوادونو له خړ لیست څخه د خپل نوم د ویستلو او مالی مرستو ترلاسه کولو لپاره کومه ډرامه وي. ملا برادر عبدالباقی حقانی ستایلی دی په داسې حال کې چې له تېرو یو کال راهیسې د هیواد پوهنتونونه له جدي ستونزو سره مخ دي او د خلکو په وینا ستونزې ورځ تر بلې زیاتېږي. خو د طالبانو د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې ملا برادر تېره ورځ د دې ډلې د لوړو زده کړو وزیر عبدالباقی حقانی له دې امله ستایلی دی چې خلکو ته یې د تېر کال د لاسته راوړنو غوره حساب ورکړی دی. خټک وایي پاکستان خپله د ترهګرو روزونکی او صادرونکی دی. د پښتونخوا مشهور ملتپال سیاستوال افراسیاب خټک وایي چې په افغانستان کې د ترهګرو ډلو د موجودیت په اړه د پاکستاني صدر اعظم شهباز شریف اندېښنې د منلو وړ نه دي. د هغه په وینا په پاکستان کې ملکي خلک د پاکستان د افغان پالیسۍ په باب د نظر څرګندولو اجازه نه لري. نوموړي په خپلو ټویټر پاڼه لیکلي ملګرو ملتونو ته د صدر اعظم شهباز شریف په وینا کې افغانستان کې د ترهګرو موجودیت په اړه د هغه اندېښنه څنګه جدي ومنل شي چې خپل هیواد یې د طالبانو جوړوونکی روزونکی او صادرونکی دی. د پاکستان صدر اعظم شهباز شریف وړمه ورځ د ملګرو ملتونو سازمان په عمومي اسمبلی کې تور پورې کړ چې طالبانو په افغانستان کې ګڼو ترهګرو ډلو ته پناه ورکړې ده. د شهباز شریف دغو څرګندونو د افغانانو غوسه راپارولې. له امنیتي مسؤولانو د سراج الدین حقانی غوښتنه د خلکو امنیت ټینګ کړی. د طالبانو حکومت د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی په کابل کې خپل امنیتي مسؤولان ورغوښتي وو چې د امنیت په ساتلو کې هڅې ګړندۍ کړي. سراج الدین حقانی په هغه ویډیو کې چې د سه شنبې په ورځ ناوخته د طالبانو حکومت د کورنیو چارو لخوا خپره شوه وایي موږ د ولس د ډاډ او اطمینان لپاره خواري پر ځان تېروو. د هرې حوزې امنیتي مسؤول باید پوه شي چې کوم مسؤلیت راسپارل شوی او اول خدای او بیا د حکومت رهبرۍ ته مسؤول یو. وزارت خپل رئیس ته مسؤول دی.
کابل کې د وروستیو امنیتي پیښو ډیر قربانیان ملکیان و. له دې پیښو وروسته د کابل یو شمېر اوسیدونکي د طالبانو حکومت د امنیت په راوستلو کې پاتې بولي. د کابل اوسیدونکي سیما ازادي راډیو ته وویل، ولې هره ورځ افغانان ووژل شي، شهید شي، د څه لپاره؟ یو کس نشته چې ځوابوونکی وي. اوکراین د روسیې تسلیمیدونکو پوځیانو ته د ضمانتونو وړاندیز کړی دی. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلینسکي هغو روسي پوځیانو ته د ضمانتونو وړاندیز کړی چې جګړه کې د دوی پوځیانو ته تسلیمیږي. زیلینسکي په خپله تازه وینا کې روسي پوځیانو ته ویلي چې که اوکراینی پوځیان ته تسلیم شي، نو دوی به ورسره ښه چلند وکړي، هیڅوک به یې د تسلیمۍ په شرایطو نه خبریږي، او دغه راز که نه غواړي چې تبادله شي، نو دوی به یې د خوندیتوب لپاره بله لار ولټوي. د زیلینسکي دا وړاندیزونه تر هغې وروسته دي چې روسیې خپلو پوځیانو ته د تسلیمېدو په صورت کې د 10 کاله بند سزا ورکړې اعلان کړې ده. تخار کې د مقاومت جبهې ځواکونو په برید کې 4 طالبان مړه او ټپیان شول. تخار کې سیمه ییزې سرچینې وایي چې د مقاومت جبهې ځواکونو په دغه ولایت کې د طالبانو پر یوې پوستې برید کړی دی. دغه برید شنبه د تلې پر 2 نیټه د شپې په 1 بجه د تخار ولایت د خواجه غار ولسوالۍ په سجانی کلي کې شوې ده. تخار ولایت کې ځایي سرچینې هشت سوب ورځپاڼې ته وایي چې د دغه برید په پایله کې 2 طالبان چې په پوستې کې مړه شوي وو او د هغوی 2 نور ټپیان دي. د سرچینو په وینا په پوسته کې شته جنګي توکي هم د مقاومت جبهې لاسته رسېدلي دي. طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. تېره اونۍ هم د مقاومت جبهې ځواکونو د تخار ولایت په فرخار ولسوالۍ کې د طالبانو پر یوې پوستې برید کړی و. برادر وایي د ټاپي پروژې د عملي کولو لپاره پوره چمتووالی لرو. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخوند کابل کې د ټاپي ګاز نل لیکي کمپنۍ له اجرایوي رئیس محمد مراد امانوف او د افغانستان لپاره د ترکمنستان سفیر سره د ټاپي پروژې د عملي چارو د بهیر پر پیل هر اړخیزې خبرې کړې دي. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت وایي چې د دې لیدنې پر مهال ملا برادر ویلي، اسلامي امارت د ټاپي پروژې د پیل لپاره پوره چمتووالی لري او په دغه برخه کې هر ډول همکاری ته تیار دی. اخوا د ټاپي ګاز نل لیکي کمپنۍ اجرایوي رئیس ویلي چې په نږدې راتلونکي کې به د دولتونو په کچه د ټاپي پروژې د رهبري کمیټې غونډه په اشقآباد کې وشي. د دې سات خبرونه تر همدې ځای او تر بیا خوشحاله ژوند. د خدای پامان.